السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ویلکم بیک ٹو دا نیو بلاگ. امید کرتا ہوں سب ٹھیک ہوں گے. الحمدللہ میں بھی ٹھیک ہوں. بس دن گزر رہے ہیں اور ہم بھی بس کبھی صبح کبھی رات اور کبھی نماز, اور بس یہی ہمارا روٹین چل رہا ہے اور کچھ نہیں چل رہا سیریسلی. سچ اے بورنگ لائف, مطلب ڈیر زیادہ بور شو ہے دیکھا نا, مطلب بس ہر شی ماں خام شی دا رس پکی پتہ نہیں لے گی انہیں تو سڑی موٹ کی گی چیار ابا روزو لگاؤ ٹھنگو کو اگی تم سڑے بس واللہ چھے بس بے طبیعت ہے. نو بس دا دے چھے سین دا چھے دے کنا چھے سما او کلاس میں دے او زی بھی وقتی تلے دے ولی چھے دا اگی 11 بجے کلاس ہو او زما چھے کم دے 2 بجے کلاس دے. نو روانی دا خیرہ یونیورسٹی تا او فیولم چھے کم دے پک ڈاٹھے کم کھڑی ولی چھے 2 ورزی زی یونیورسٹی تا نو متلے او زما گاڑے زما ضرور گاڑے چې کم دی بل چا بوتل یو او نو هغه سره زما گاڑے ولې چې زم نتلم نو بس کور کې مو هغه چلولو نو ما خره چې کور کې ولاړی پرې دی چې بس لو غړ غړی ګرځي دی نو دا خو سم انسان علی چې زما نه پاتې نو بیا می رور په مخه کې خالی بس هغه یو ته ورکو نو ری سوګم نه بوزي رانه او نه سی بوتلې شي نو سین دا سی دی کنه چې بس سوچ میں کولو چی گاڑی دا سکرین ہم بدل کم, مطلب دا غوالا سید دا دا یو شیز کے پتہ نہیں لگی سما سالا دا گاڑی چی سٹارٹ کینے ریڈیو آن وی کل کل ریڈیو بندی گیم نا نو دا سی سینی وی نو انشاءاللہ گورو کنا نو دا بم متنن کا ٹائم ملاو شو ٹائم مینج شو نو دا بم چینج کو او مخ کے فرنٹ آجا لے تم دیر وقت نمین یا تو نن میں وطا سی اوکا تل مائشہ کا ڈوڑ دیں میں دا بم مولا بدل کو نو گورو کا ٹائم را سر زیادو نو انشاءاللہ آئی ویل کنو شو نو بیا بھائی سبا ہوگو کہ سبا نو بلا ورز بے ہوگو خو پریدوی نا دی ویک کے دل ہوگو ما انشاءاللہ. نو یو اوڑو کے شان ریکویسٹ در تکوم پلیز مست سبسکرائب مائی چینل, لائک مائی ویڈیو, شیئر مائی بلاگ. شیئر کوئی ایک انا ظالمانو سمم خفا کڑے ہمو سفتہ کے دل یو لاگ رازی زکا چی ویوز والا چی اگر مخ کے نڈیر زیاد کم چوی دی نو انشاءاللہ بس دعاگانی را تکوی چی ہمت شراکی وی گنا او یو کنٹینٹ را تمخ ختم لاوی گی ولی چھ مس مڑا پدیم سٹڈی شو چھ بس دی کیفے تلاڑ شو دا او دا او خوا یان دی نم پور شو مے دا خلق وئی چھ دا س شو اف گئی نو بس اغم پری خو بس اوس دا س انشاء اللہ ویکینڈ باندې پورو کا چرتا آؤٹ سائیڈ تا آؤٹ اف کے پی کیم چھ کم دے پلان جوڑ شو او کورو کا جوڑ شو نو انشاء اللہ زوبا ماشاءاللہ ماشاءاللہ غٹ اختر تا جی کم نی ساروی ماروی گڑان مڑان ام روان نی خان انشاءاللہ دے زل با کوشش کو چھے دے منڈیانو کے دے لڑی رو گر زمان منا بس زچے کم دینو بس دیر خان زانتا وے ما کنا دے منڈیو پسے چھے گرزی دا سڑے دیر خواخا یو مون چھے کم دے دینا تختو خوزا انشاءاللہ دے زل دے خودے مالا دا غرا کی گنا تش منڈی دا لخیمہ خیر آگاڑ ہے پھول کی گی اور اڈیر اسکلی دی برابر کا بس کا برابری بس دادا خیر عدنان پلازی تارالو دا یو دا او کا مخ کے دا آو آ غیو دا نو بس دا خیر سکرین غم بکو او مخ کے فرنٹ جالے چھ کما دا غی غم بکو اوس دعا کوی چھ پیدا شی بس دا خیر پ سکرین باندې کار شروع شو آ غ اینڈرائیڈ سکرین نو ورتا وا غستو اگستم نه دی خوش پ لگی کی بیا خبر کو ہائے ہائے ہماری سکرین جو ہے نا لگ گئی اور فرنٹ جالے چکم ہوا کا نا گو نہ شو بولے چنو اور سرا ڈیر مارکیٹ میں اور پیسے چیک کو خودی شیز ڈیر زیاد خوندو پورا دا گاڑی سسٹم چینج ہو اچھے کم زوڑے پروت تے اگم سرا دے ہم خرس نہ کو سبا والے دا کو چھ چائنا شیو نے دی دا الیکٹرانک شیو نے دی تو دا خرابے دیم شی اور روانے ما وزیر دو پسے نو اللہ دی دی سرخو کی دل تو یاد ودری ڈریوران را غیرہ سر ہیلپ کو نو د دې چې کم سینو کنا نو د دې کې وبنوي چې وبم څنګه فول کړي ورته نو گاڑی ډایرک فول ډایرک کول ډاون شو لکه دومره هیټ شوه نو خو بس خالی بس نشان را کړه او چې مطلب هیټ کیږي گاڑی دې اج څنګه بس بو ډایرک د پېټرول پمپ ته څنګه می پیولو ټو بوا چا ولا هیټ نشان ډایرک غیب کړو چې غیب کړو بس بالکل کول ډاون شو فین آن شو اوس په زو د خیره ګورو کا
بیا هیټ نشان را کنه اټس مین چې دې یا ریډیټر لیک دے او یا بس ریډیټر چې لیک ویني اټس مین چې بس ریډیټر د وځي دا دین وبدغه شوی خو ماته لیک یو یو دوه درې هفته مخکې مې پر روجا نه روجی نه مخکې مې پکې وبچک کړي وي او اوس دا دې بس ور خیال می شو بس سهار کې ولا زمون لګ دماغ کار نه کوي بس نی غوزو او بس اوس په ان شاء الله ٹھیک پئی بس دا سے قسمت تیز ہوں گے پک 100 روپے میں پیور کی اور باران چیک کئی یا اللہ وای وای خوزا خیر مڑا بس ہا سمپل لانگ روٹ روانی دا خیر زو چرتا اب تاس تمون سرپرائز در کو چ سوک سوک دی او سوک سوک نہ دی پوش وای او دا خیر نو سین دا سے دے کنا چا غورس ہمون دا گاڑی چ کم دے سکرین چینج کو او بیا پکی اورس چ کم دا اغه میسم شوا او دا ز پ تھرڈ ڈے باندې لگیا ما او دا خیر دا جمعہ اورس دا او زمون پلان چ کم دے ہلی سائڈ تا چکم دے جوڑ دے نو انشاءاللہ نو بس زیما او زیر دے زیبی دے اجے دے او ملک دے نو ٹول اغیو چی دا گپ شاپ نو انشاءاللہ بلوکس چکم دی خم مزیدار خواندور ہر سبرا دی نو بس دی لویٹ کو ما دی چی سنگ دا غشی نو ڈائریکٹ پا انشاءاللہ ما گاڑیم سرویس کو او بریک آئل میں مرتا دا غکڑل او سو انجن کے جیسا مطلب امپورٹنٹ بھی بٹ ٹائر ہوا دا غب دغ کی اور بس فیول آلموسٹ فل دے ہوا بچے کو اور سامان ماں مانگ دوں ڈائریکٹ ان شاء اللہ موٹر وے نمون سرو سے ہی بلاک اسکپ کا وہی ماں ڈیر خون دوں بھائی بکی تو تا سم جے کٹے را لئی کسا کہو دا ہو بس من زانون لرا ہوں من خود تانین لگواڑی ہوں جے کٹے میں کٹے فل ڈک شو بس یو کس پاتے دے اور ڈائریکٹ دا خیرہ اللہ گاڑی دا سے چمک وخی بس آئی اکٹینو نے فول کو اور بس موٹر وے سر آل موس میں دیو اور گاڑی وانی بارہ نموش و دیر مضبوط ہو تو بیام خخ کاری آج ایتا میں سامان وار کڑے مائے داؤنی سا بس بد بد داؤنی سا ہی بر پلارا چھو گی کی گئی خورایی رازہ پچے ہوا سر نیسے پچیش تا آگا دا اور دیم ریڈی دا خیرہ بوائز اے تا سو کم یو ڈرنکس کئی سکئی ہو کا نا ہاں ڈرنک کا اے دا ابو بوتل برا والو خالی نا ما کا موئی دا ایکسپنسیو دا ہاں دی انسان تا زمونگا ویٹ تے خا دی انسان تے دی گنجی دا گنجی ازر روزا کنا بالکل موٹر وے سر چکم بائی پاس دے دی پیٹرول پمپ کی ولاڑی اگر چ سنگ راش ڈائریکٹ موٹر وے انشاءاللہ خ پارام پارام بجو خ پک اپ شپ زی بھی ام مخامخ دے دیز گائز از ہیر زمون گدا یو مر گرے چ دے کنا اجے د پخیٹا دڑ دے اوسا نا لا پی ختی نہیں ہوں اجے دے پخیٹا کے خراب دے واپسی گاڑے والا خیو خو نسی اجے وی سڑے سم سے او زیر خیر خراب دے مو اجے وی علماء اجے وی می دم ډیر خشوی و سوار چ مو بالکل لیکوډ را کاری سے وی په بالو وشتو فات فات دے چ ګوري پسا دو ما شمان وشت دا خیر مون چې کم دی کنه بس مردان قیامت وام تا قیامت وام دا ویڈیو بم کتلی قیامت عام چ پکی بس خیر نہ رے نہ رے باران ہم دے اخ نارمل بس 100 اور دے کے روانی ہو اور سپیڈ خنی سے زکا نہ کوما او احتیاط خشی وی جان سر ونن سبا وقت کے پخپل احتیاط کے بس خو چ یو زیت پ یو گھنٹہ کے رس نو بس پ یو نیم گھنٹہ کے اور اسے کر نہ نہ خپ آرام خپ سور خیر ما خام من زم نه کړه او ټول کوزی ګو دا خیر زم خو دا سفرانه مونږ دے او بس ان شاء الله ټول دا سفرانه مونږ کو خو زیر بیم کوي او اجه بیم کوي
خو زیر خو ماشاءالله اوس مونځ کوي ولې چې عمرې ته تللی دی حج یې نه کوي گاڑی کرا گلی گاڑی بوتل کا نام نہ دئی تمی وزیر دا مشورہ کنا چی مطلب دو گاڑی بوزو بو بیزو وی دا سی گپ پا بیا نلگی زمون گا نو مایوی چی ٹک دا دو کسان می شار شنو بس بیا نو یو گاڑی ٹکو زمون گپ شپ دمرا انٹرسٹنگ ارس گپ شپ لگی خوب بس دا موبایل کے دلو زینش دا ملک تا می نسل جوس ورکو مای مال دا اونیسا او چی لاندی می کتلو شی نو او دا پاپڑ او دا پینٹ چی سو کولا ہوئی دے آوازو کی ہوئی مالا دا خوراکون دی ملکا تا تا پا دی اسلام آباد فیصل مو ارز کی واپس ٹکٹ کو ستا پیسی پورا ڈک خوئی راولی نا اخرا لکشان اخرا ملک تو جوڑے ڈیر ڈسٹرب ہو گئی دا کے راہ کا تک کہیں ٹول ڈیر خستہ ناستی ہو گو رہے ڈیر پسور ناستی سیٹا میں اوخ کتا کو ٹول خب پر ریلیکس کے ناستل اس پسور کے دا راہ کا تک ہے سور کے شے یو زلو تم رہ میں آتا ہوئے ملک کم عمری تا تلے انو تو آیا زا بند با ہاں زا وایا تا چپ سائی پنجما کالی مو آیا مالا کا لاہور تو زو مارتے ہیں صحیح میں اشارہ ہو رہا صحیح چیز صحیح نہ واپس پہنچو اسلام آباد سو فائنلی ہم فائنلی جو ہے نا ہم اسلام آباد خبر ہوتا میں نہ پری دی بس ہم دادی خبر یا ہو رہی بس آئی اور دیشی دا پاٹس کڑے ہوئے ہوئی زدہ مرگری کور کے ناستے ہما اور آگل ہما پسی مری تا ہو خیر اول چی کم ہو زمان دے تیزی پیزا تا می ډیر سخت سره شوی دی اول زو جانان ته دل تخه خسته ډینر کو او فیولم چې کم الموسټ کنه خو اے سی باندې رالو 4 ڈاٹ سی والی دی نو اس کو پھر فل کریں گے انشاء اللہ پھر سیدا جانان ته د خیر رالو او دا سه تیز باران دی گاډه مل ته سپاٹډ کو ټول گنجی سرونه دی پھر اٹھے کې ګورې ډیر دغې ګورې پدې چې کم نه ته دغې نو دا درې چې کم دی مټن روشم کړو مټن کا سو کویو او مټن دا گډ والا دا پکې فری دا دې چې کم دی دا ډېر خوږی روټي وی دا واو نن قران پاتې یو خاصی خانم دی دا خیره دې روټي ته چې ګوري اسه وې روټي ته ځه او دې ته ګوري ارزې کې باندې سنیپ کئ پری دا ما پرنګې و سیمپل لاک کوي ټول سنیپونو نه ځان بس بچ کئ کته دا لو بیا والا یار خوان کئی کنا والا روش یار اے دا گورا ہاں ناشو تا تو ہموی چ دی کہ ڈیر پاتی ہو گورا ہی کنا ہر سپاتی ہر سپاتی ہر سپاتی او دے بار سرا کا پلارے تشلی زون والی دی او سمدا سی لگیا تے کا چرتا نہ پا خلا چ کم سپا کی کی وتے غ پلا سنو نہ سپا کی دغا چینی پکیا چھولے دا ماشاءاللہ زمون دا سپیشل کاور آلا اور سارا گڑ گڑ گوری سپیشل کاوا دا درک والا کاوا او گوری یو ڈینر چھے کم دے دا حساب را گا 9927 واو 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 چھے کمو کنن دا آئی تینک سا بارہ سو پرسنٹ دس پرسنٹ کا پندرہ
11000 کا 12000 راغلی فل نو په کارت باندې چې کوم نو هغه باندې 10% آف وو نو مونږ کارت باندې سوایپ کو زمون 10% آف رالو نو اٹس مین چې 1200 روپے چې کم دی زمون ڈسکاؤنٹ شو جیپ ترالو دلته نو سویټس وغیرہ بسکٹ وغیرہ لیٹ نائٹ ترا غواړو راځي راځي اسپیشل ملک پسې ګرځېدو او دته اوس لگا چې پتا ولاګیا انکم ٹیکس والا ہے بھائی یو ټیم نم گاڑے بیا واپس فل کو ګورو چې سمره والی هډیر زیات وګرځي دوی سپه پته لګي 5 ډاٹ سی کنکړی او ختم شو بھائی 4500 کا ڈال دو بیک میم را و غسو دا برش برش او ټون پیسې میم را و غسو ماشاء اللہ مری طرف تا خو لا غسم ور انٹر شوی نیو موسم خو ماشاء اللہ بٹول باران باران دے خو پتہ چکم دے اٹول مرئی ناستی اٹول سم مس شوی دی چی گانا لگی بٹول جان ناشکان جوڑ کڑی اٹول ور سر دا سن رو بند کری شیا و اٹول باران را رنو وتو الحمدللہ الحمدللہ چکم دے بس من اخپل منزل مقصود تر اور رسیدو وی ریچ ٹو خپل سکون زیاته بوایز ډیر زیات ستړي دی ولې چې ډیر الټا پلټا ناشته ګاډي چې لږ کول ډاون نورمال خپل ټمپریچر ته راشي نو بیا بای د خیره دغه کو او هغه ځکه رانه دومره خراب خراب ولګېدو کنه ډیر زیات خراب ولګېدو کنه ډیر زیات به انتها خراب ولګېدو په دومره وخت کې د دوزل ولګېدو لاندې نه خو ډیر خطرناک ولګېدو هر چا خپل خپل سوټ کیس اغسته دی دی خو سکول به ګونه راچولی دی ډر ډر وکاو تا پاتې او ما چې ستیلې لا ګورم نو ها ولا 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 چای برابر دی او ور سره شي کم دی خو ما زیدار ولې تیزی تیزی بو سویټس ان کې وی دی بس دا بلاگ نه خوند والے شیئر کی سبسکرائب کی ډیر زیات ستړی ام سیریس نو ان شاء الله سبا به خيستا نوی بلاگ سره او خګ غپې شپې پلګو ملکا ننه وتا ته اند کچه ټولو ته سپیشل سپیشل سلامونه او بس بلاگ نه خوند والے شیئر کی سبسکرائب کی دا ټوله خبرې په بینه نه کیو کا پکې خوب ورغلی زا بڑا ستړی مو زا وایا زا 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 بس شروع شزا ډیر زیات ستړی مې هم کولاګ نه خوند والی شیر کوي سبسکرایب بیل آیک بٹن می دبای یو خسته خبره ورته پکې بیل آیک کیو کچې بیل آیکن وته بیل آیکن ته لک چوب شې نو کنفیوز کوي ما خه خبره ورته وکخه چغې نه دا خلک سیز دکې هغه دا یو تاسو ټول خپل کې یو بل سره مینا کوي اوس هم یې غلط ده سره